વડો વડો ખદાયાનો દિબંદા ક્રમ લોય ખદાયા સબચા ચાતા સજદા ક્રમ વડો વડો ખદાયાનો کابل کې ورته څه څه لري او کله نه بل څه تم کړه کوي او خامخا سره څه ستونزې یا سره مشکلات ورته کوي نه او بیا خو چې کوم نه لکه دلته خو تاسو ته معلومه ده چې حالات لکه دمر څخه زیات نه دي تاسو کوم نه زیاده به زیات به خبرې لکه په خبرونو کې ګوري چې دلته تماکي او دا مسلې دا خوشته نه ورته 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 دلته مغه شته دی تاسو خو زما دی په کور کې نه ستین او په خبرو کې هم بس وي ما دا د وژنه دا خلکو د وژنه چې ما ته ویل چې موسیقي مکوا موسیقي خو بس ټیک نه کوو کاروبار به وکړم کاروبار به وکړم دوه تاسو څخه راځي کاروبار به وکړم مات به وکړم کاروبار هم نه واغستو نو اوس سره به څه کوي لکه سره څه خو به ژوند لپاره کول غواړي ماشومانو لپاره دا خبره ما ته ملګري ویلي وو سرویس کار خلکو خدمت وکړو خوشحاله شم تاسو سره خبرې کیږي خو ځینې مهم تپوسونه چې دي هغه زمونږ اوریدونکي غواړي چې دغه ځوابونه ویل شي که مختصر زمونږ د دې خبرونه اوریدونکي یو وار لږ خبر کوي چې تاسو پېښور په کم بنیاد پرېښودو او کابل مو په کم بنیاد خوښ کړو کډمو له وکړه مختصر کړه یو ځل بیا وایي چې دا سلسله خو ما سره چې کوم دې د دې وخت نه روانه ده کله چې مې حکومت راغلی دی تاسو ته مې تاسو مالته وایي زما په خیال بالکل چې ما سره دا شي نه روان دی هغه وخت نه چې کوم مولانو حکومت راغلی و زه کې مې مې ورته زما چې مې مزه شي عمل دو کیو باندې بن راځي نو دوستو چې یو موږ باندې په پابندیا مې لګولې یو نشتهاله بن فوټو غره بازار چې کوم نه ختم کو تاریخي بازار نو غینه پسته چې ګنده دا مسلې ما سره ډېر زیاتې مامان یا دا تور لګي دوی چې اذان دی و چې دا اذان هم موسیقې توګه زه ویلا د موسیقې برخه ده هغه خبرو کې راځي نو غینه پسته دې ما سره دا غره واغستو بیا ورته چې ګنده نو سلسله روانه شوې په پولیسو نه ولم په پروګرام کې یو هغه هم په دغه کې دا څنګه وځو ما وړاندې ته بوتلم لطیف لاله را پسې راغلو فرسیه په تک راغلو چې دې سوال کلندر د خپل بوسي د بیا کوټه ته موږ دو دا ټول وګ په بابو کې څه کې راغلي دي ما سمان زما بوتل زنو مو کنه چې کوم دا ټول کې چې هغه وخت شروع دي درو څه پوری دا د سرسل دا خبرو چې ما دا وبار شروع کوم موسیقي مګوا نو سعید نه کوم نو بیا چې کوم نو دیلم اورځو ته بده معلومات هم نه چې زه یو ځل چې کوم نو دی خلکو دره کې کینو له هم مایو شپه دوا او بیا خو دا د پولیټیکل ایجنسی کوم نه خبر شو سره د هر سره غلي او زیر دا وکړ ما کو کینو له هم دا ما ونه خپل چې دا سره چې کوم نه دا زم زیاتې مسلې خلک به وځي د سره ولي کې نه او دا ډیر مهم ته پوسټ او دا ډیر مهم ته پوسټ ځکه چې چلته خو هنرمندان نورم شته دي خبره دا ګندو مدار نشته او زما ماما سره کې د دې خلکو چې ګندا د دې برادر دی یا فاو سرپریز خلک دی د دې خلاف چې موږ نو شروع دا لګیر فورس کوم وخت دی پاکستان فورس زما خپل جابو هغه وخت نه ما چې ګم نه نو نه کې دا ابو دا بدون نو دا راشه راشه مولا شاکی ساکی راشه و دری دری مولا دری و دا شدون و غنی خان و دا سایل سیب و دا اجمال خطک سیب دا شدون ما اگه وقت نا لکوانی نا ما دا شدون ویل او اگه نظریه چی کن زما سوچ دی زما فکر دی زما جی کن دی کام دی و لست دی خلق و دا پارا نو ما یو دغه د فرشتي په یو تاسو په خپل ځل ما دې مخ یو دغه چاته خبره کوم چې تاسو په خپل ځل چې څنګه دې وکړي دا دې غزل دې کړی چې زنجیر مورچا سو ګای شو وطن احساس سو د جهنم د زندګۍ شو وطن د دې حالات له پتن مې لګي دا چې دا غم نو چې دا حالات ستې تاسو سم او شل کله په دې کې نو خبره صحیح شو چې زنجیر مورچا سو ګای شو وطن نو هغه وختونه زه دا چې زه دا چې شایي ما ویل دا چې شایي ما خو خو له ترنه په زو چې په مونږ په څو بل خبره زګونګې نه يم خو سو کوم هیڅ ویل نه شم چې دا واس جب مې غصه دا شل جلک نند مرګ او برګ په جون ولاړ یم سو بجبرا کی د ولس جب مې غصه دا
سو پوری چوان اخلی شعور اجتماعی غیرت سوزی با جنگڑی بنگلوال با تماشی کبھی سوچ میں وحدت بھی تار پتار دا پختنی غیرت مری با غریبانا لیڈران با تب سیرے کبھی منتخ بل نصیب پوینو سر رسی دلے دے کلام پر زوشی پب منو بے خوران مادر تا ٹول عمر دا گلونو خار ویلے دے کلام پر زوشی پب منو بے خوران دو ورو ورو خیلو جب من نکرم لیو اختر احضا بچا شا تا فیدہ کرم دو شہری چی ما ویدن و ما شورو طور مانی ویدن چی دی اثرات بوم دا دوی او ما گو چی کم دی لگیا جی زب پتی کی تاس تو ویو ورہ کن تاکی واقعی با تاسو بے موری زیو کسید سکاریم تلانا منو آگا دکاندار چی کمو آگا سر ایو غزل لیکی دی شوی پروس من تاک بچا شاید سر کما تو را بخپل ارس ویل کن اخفل چی کم شہری دی من خو خواگا بم ویل نورمن چی اگا چی کم دکاندار چی کم نیو آگا دگا تیو موسیقار پر جدا سر دید یختیو بخی آگا دگا موسیقار دا کسید چی دا دیتو بخی آگا دلی وزگیر بخی نو ماتی چی رولو ماتی دا سلو بخی شکرو آگا ماو کتو آگا دا غیر تکیو چی من بالکل ختم دن کے دے وق را سر بالکل ختم دن کے دے ماسر سو منٹ پاتے دی دوت پوسنو ډیر ضروری دی اور دن کو کڑی دی مانا دا وقت میں پکابل کی سٹیٹس سے دیتا سو کم حیثیت کے پاتے کی گئے آئندہ مو خیال سدے کوشش خاص کر کوم زما کو عمر تیر دے زما شپ دو کم یا یو کم شپ تک ال عمر دے کنا زما دغه سی مرمن نم پنځه پنځه شیا سے سګو په روس کا وی زمون گو سی دی اوس نو څه څه په اړه چې په خپل او بچو د خپل خو مستقبل د پاره کوم څه دغه حق دی چې دغه خو تعلیم او خو تربیت او خو ماحول کې دغه هغه خپل عمر تیر کی نو زه خپل بچو د پاره چې یو مشره کوم نه راتلو سو کار دی او نور هغه نه وړي دی یو د سولو سو کار دی او ګور سو کار دی او د تو کار دی نو د پاره خو تعلیم یو ټپا یو اخر یو ټپا چې هغه ستاسو د وسنی حالات په کې اظهار کې دی شي پروګرام ختموم وړي درګیر ولاړ یاره درګیر زیم چې د پلار د کور زما که موبایل ټلیفون آیپیډ یا کمپیوټر در سره وي نو وی او ای دیوا په انټرنیټ هم کتلی او اوریدلی شي. پته ده voadivanews.com. هیر یې نکړئ.